أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرن هنا تا دو بهمت کے حاضر دے مرگرو سر از مخ کے ما یو پوسٹ ور کڑو چے زما دکان د دلتنا شفٹ شوے دے لینگ روڈ سرا زونگ دفتر تا مخ قاسم بوکسلر دے نو اگے د زتلی ما او سر از مخ کے ما دا پوسٹ ور کڑو چے زما دکان دلتا شفٹ شوے دے نو اگا لاک ڈاؤن کے بس سو رز وے د لاک ڈاؤن تقریبا 20-25 رز وے چے اگا ال تک ما مال تا ڈیوٹی کڑے دا او داغه نپس زو واپس اس د خپل دکان تراغلی ما سټوډنټ سپورټ ثوابی تا شاهین پلازا کې د ام سی بی بینک ته مخامخ اخ کزور دکان کې واپس ز ډیوټي کوما نو تاسو ټول مرګرو ته مدا میسج دی چې زو خپل دکان ته واپس را شفټ شوی یم ما تر درې سلورو پینزو کسانو میسجو کو او بلکې ډیلی ما ته میسجونه کوي چې یرا ته هغه دکان کې او کنه ته دې دکان کې مننه کوم چې تاسو زما پوسټ کتلی او تاسو برات لیل تکي